Seçen de... Seçen de şu, seçen de şu. Gataz de bile yok mu? Tamam, ne de kadar da de darvazı da zoku. Ahu de dünya uğrağına ka. Dalar rapere o tu pura 500 rupay. Na mara. Da de çoğu. Hukum der bende daz. Ya sadeye daz sal ek ise ke vajne mi? Kasa savda mavda khalip. Çi zor rupay de ulu trak savda pikiz. Kim? تزان تيار کم سر ته ټوپک کې شي خدای ظالم زی خدای چې بد شوم ته نه سکه نه ک داس باندې نه وشي یا داس در باندې چې ټکم سر ته وای کا کنه یار چې نیم نه او داسې کار دی ها وګ می روانه خسته یار دا وګ به بشي ځي زو ساو دا ته مانا سمجا ته زو زه درځم ته ځان تیار کوو سلام علیکم وعلیکم سلام وای کنه سپکارو یار سودا خورته و تعالی والله جنم پډر پښالیم لا سیزنه په پکې نیو سم او یو بورای چینی را تر کا د وترولې را کې د وړو یو را تا لوټا را کړو غوړو دته که په خوب نیو غزو ها کګرانه کې زمرا چې جوړو فضا خیر کې سیرا کړو او داواله یور ته کاتم د غو کله او بقایام راکا دا انځه زره روپای کله ته کې ځای ما خو مې بده خو یو بورای دی چې نو نه کیږي او ته په دومره سي جنو لري والا سړیا باسې مکو مڼا ډالر ارزان نشو پورا 500 روپای را پرې وته ما ته خو چاو ول چې په 5000 روپای پورا ट्रक सौदा की जी ट्रक हो जल सके दिमाग में खराब हुआ डॉलर रफरी होते हैं डॉलर सर्दी सीधे नो चका रहे डॉलर खुशहाल तो सीज दे दा फोर या सुरेश फोरेस ग्रानी की लजा पूरा पैसे रावले जकार मर जाऊँ ना कुंडा से दिमाग में खराब हुआ जा चीनी पसूर पाई गुटाई माता हुई जा जा दिमाग में खराब हुआ जा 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 मरा कंधा दिपा डॉलर रफरी हुआ जी चढ़िया जा जा मुंगा गरीबाना नसीम तबाई डॉलर रपरी वो तो डॉलर रपरी जाका ना यार जाका ना दिमाग वेली खराब है